منګه د جنگ جدل سر چاش ناکړه منګ دا شیخ پردی راغل منګ د دی نو زه خو د اوستا سره زه خو د رګویدونو سره زه خو د ملیندا پړه سره چته وګوره په سلنن سبا دا د انډس خط د انډستریالیزیشن دا په جنوبی ایشیا کې وړمبه خط ګڼلی شي دای کې سم موجونه دي سي شاري دي سيزونه دي سکرخي دي لا ولاړ شي وي نه دي نه جبه معلومه شو نه خط معلوم شو بهر خو یو ثبوت خو دی چې دي خو وز نه تاکید د خلکو دا وای چې د افغانستان په مونډیګاک کې چې کم خلک اوسېدو او هغه هلته کومې کرخې راښکلي او لیکونه یې کړي دي وایي چې هغه خلکو هجرت وکړو هغه د هغه ځای نه ژوب ته د ژوب نه هغه د ډېر اسماعیل خان رحمان ډېرې ته او څه لږه اشارت یې د سوات د ګونګدرې ته دې ته راغلله وایي چې د دې لږ بنیاد په هغه مونډیګاک کې هلته د اټلي به پوهانو ډېر کار یې په افغانستان کې کړی یو رساله د خپل ایسټ اینډ ویسټ په هغې کې په یو غټ او مقاله ده هغه وایي چې دا خو د سړي دستخط دی هغه دستخط یې باقاعده ورکړې چې هغې زموږ د نړۍ وړمبیا دستخط هم ویلی شو شکر دی ما له هغه رساله راکړې ما سره شتې ما په یو کتاب کې دستخط روان دی چې هغې دا وایي چې دا خو دستخط دی او دی لکه په دې ورغلي کې چې چاته وکړي خو لوستل او دا او دا لا نه دي شوي نو هغې مونډیګاک ته په هغې کې زمونږ د هندوستان بی بیلاد یو ډېر غټ اټکل دی چې هغه شامل دی او زمونږ د پښتنو نه په کې پرزنداري دوراني صاحب خدای دې قبر درنو ډکې د اټکل روجۍ چیرمین هم وو او وایس چانسلر د پیښور یونیورسټي یو ډېر خوږ سړی خوږه ژبه یې وپارچا ماینو الله دې وبخي هغه ما ته یو شعر راکړی و د هغه تحقیق دا دی هغه په دې دغه ډېر کار کړی په دې رحمان ډېرې ډېر اسماعیل خان خو ملګري ورسره دي بیا په یو کانفرنس شی زه په غټ کتاب پسې ګرځم خو هغې چې ما سره کړي په هغې کې دا اشارې موجودې دي چې دا خط زموږ په رحمان ډېرې کې جوړ شوی د رحمان ډېرې نه مایګریټ شوی دی سیند ته اړپې ته او مونجزار نو یو ثبوت خو له موږ سره دا راځي اوس د هغې نه چې موږ راتیر شو نو تاسو دا وګورئ چې نسیم خان زمونږ د دیر دی چیرمین دی د ارکیالوجۍ په پیښور یونیورسټۍ کې دی زلمی لک دی ښه ښه کار یې کړی او نور کوي او خدای دې کړي چې د دې نه زیات وکړي ډېر خوږ ژبی لک دی پرانس نه ډګري اغوستې ده شارې ګټې نه ټاکي ثبوتونه ورکوي نو هغه یو خط موندی دی یو خطبه چې هغه په کینیو پار کې لیکتا کینیو پار ته موږ په خپل اصطلاح کې میخي خط وایو په میخ پیدا لیکو په تېره شي په خټه کې کتاب خو نو کاغذ په هغه وخت کې نو بل شی نو ځکه هغې د نړۍ کینیو پار ایښی مې دا دی چې د کینیو پار اوس دا یوه خبره به پاک ولول کینیو پار په دنیا کې په وړمبي ځل باندې د سومیرین خلکو چې د عراق او په منځ کې د دوو دریابونو د منځ خلک دی وایي چې دا په نړۍ کې څوک وایي څلور زره کاله د عیسی علیه السلام نه مخکې څوک پنځه زره وایي شپږ زره باره نوی نوی شی معلومیږي وایي چې د هغه خلکو شروع کړی لکه د خط دا تا چې خلک په دنیا کې په سر ږدي که نه هغو په سر ږدي ورسره په خوا کې مصریان هم شروع کړی چین خو هم شروع کړی دې درو دا په ریکارډ دی چې دا مخکې اوس یو مطلب مې دا دی چې دا کتبه موږ دلته بیا مینده او دا په کیو نیپال کې ده په کندوز کې موندی شوې ده پټۍ موجود دی هر څه موجود دی خپل سوال دا دی په نسیم خان ته هم یو عرض او گزارش دی نورو پوهانو ته هم دی چې دا زموږ خلکو لیکلی دی زموږ خلک په دې خط لیکلو پوهېدو که دا موږ له د بار نه چا تیاره ګټه یا ټوټه راوړم دا شی د ما په مزغو یا به که هغو پیکار کړی نو زه دونه معلوماتي سړی دی په ما باندې پیښه شي اوس په هغو ولې دا ګیله وکړم که نه خو دغه یو خو له ما سره دی یو په رساله کې دی چاپ دی په انټرنیشنل رساله ده او د نسیم خان دی نو الحمدلله موږ بیا خو شو چې کیونی پان اوس دغه سوال به په خپل ځای چې دا له موږ ده او که موږ له چا لیکلې راوړې ده دا اوس د دې نه وروسته چې موږ راشو اوس په دې خاوره یو عجیبه څیز دی چې موږ دا آریا د بارې نه راکو شو او موږ دېخوا ځایونه ونیوو نه څه آریا د صوابۍ مردان او سوات او په دې لیکه رالو
چې په ټولو کې اولمبي اریاګان په سوات کې معلوم شوي دي په سوات کې په غوربند کې په کیړې نومې کلي کې ټوچي صاحب کار کړی په 56-57 کې او هغه د هغو قبرونه دغه کړي هغه وایي چې دا د عیسی علیه السلام نه د 1200 کالو مخکېني قبرونه دي او د دې نه دا پته لګي چې یو نوی قام راغلی دی چې د هغې د ښخولو او د سپارلو د قبرونو طریقه د زړو نه جدا ده او هغه قبرونه که څوک چې د غواړي نو د سوات عجایبګر ته دې لاړ شي هغو کمال دا کړی چې هلته هغه هډوکي مډوکي او هغه ټول شی وړ دی او قبرونه ولې جوړ کړي له دې چې د شیشې دغه پیښي دي هغه موجود دي د هغې نه وروسته چې بیا کار شو نه بیا په تی مرګره کې په سوات په نورو ځایونو کې په لوی بڼډ کې په کاټېلۍ کې په پېښور زرین کورونه وتی په هغې کې یو آرکیالوجسټ ډېر ښه کار کړی دی د هغه مضامین او کتابونه چلیږي نو دا بیا ځای په ځای بیا موندی شو نو چې دا بیا موندی شو نو یو خو د اریاو پته ولګه چې اریا موږ ته راغلو خو پخوا داسې چلو چې دا علم چې کم و که نه د پښتنو پورې به خبره وکړو لکه نن تاسو وګورئ زموږ په دې غرونو کې داسې امامان شته یا په دې کلو کې هم شته چې هغه ښه دي عربي وایي په کتاب کې دننه په مانځه کې هم سورتونه وایي خو عربي ژبه چې په چلیږي په بازار کې هغه ژبه نشي ویلی که تبلیغیان راشي نو ما پسې ترجمې له بیایي چې انګریزي کې ترجمه وکړه او لیک خوسوان نه پیدا کېږي ډېر داسې عالمان صاحبان دي چې هغه امامان هم دي خو خپل دستخط هم نشي کولی نو لکه دا خاوره چې وه نه دا د لوست خاوره وه د لیک ډېره نه وه لیک که پکې وو نو چېرته یو دیم یا هغه مشران چې د عبادت هغه مندلې به ورته وایي بمبړان به ورته په لهجه کې وایي چې لکه کوم به مذهبي مشر وو هغه که چېرته څه ټک پک کولی شو نو کولی به شو که نه د نور چا سره نه او د هغې وجه ده زه چې کله مې سبق وایي د 53-54 خبره ده د څلورم جومات کې چې هم نه دا خلک کراچۍ بمبای کوي نو زه به په دې کورونو ښځو ګرځولم چا به ګوړه راکول او چا به غوړیا وریجه څه به یې راکول ما به ورته خطونه لیکل په کلي کې خطونه لیکلو وال نه نو مطلب مې دا دی چې دغه اریا رالو نو د اریا دا خپل کتاب ریګوې لیکلی و چې د انډیا ته وړ او دلته یې وړ او دلته یې وړ په دې باره کې د لویو محققینو رایې بدلې دي څوک وایي چې د قلم خاوندان وو څوک وایي نه و دلته چلیږي کنټرول وړ شی شی چلیږي د عالمانو په مخ کې خو زه به د دې نه یو بله مخکې خبره وکړم اریا که 3000 کاله مخکې تللی خو زیات یقین د خلکو عالمانو دا دی چې دوی 1500 کاله مخکې د عیسی علیه السلام نه هجرت کړی و اوس یو سوال پیدا کېږي زموږ سره په دې ورکوټي لاهور کې پانجیني نوم یو لوی عالم پیدا کېږي او هغه په هغه وخت کې په لینګویسټي یا په ژبپوهنه باندې یو داسې کتاب لیکي چې نن د کمپیوټر په سادۍ کې د هغې مقابله یا تور چې ورته خلک په اردو کې هغه نه کېږي چې په انډیا کې د هغه په نوم ادارې او یونیورسټیان یا پوهنتونونه او لوی بلا و موږ خو سپېره خلک وایي کتاب هم زموږ نه ده نه بولر غوندې سړی چې ډېر خلک وایي چې دا د سنسکرت دونه پوهه انګرېز و چې نن هم د هغه سر ته څوک نه رسي نو دغه یو کتاب دی له ما سره دی نو هغه د جاپان یو سړي ته خط لیکي کتاب یې ورله لیکلی ما له په دې معنی دې باچا او رایه او سی هغه ته ولیږه که نه نو دی ورته په هغې کې بس پرې شوی هغه نور بس نه شتي خو دی ورته وایي چې زه نړۍ ته چې اعلان جوړ کوم ما ته دې په جنوبي ایشیا کې د پانینی نه مخکې څوک خط وښی دا دغه چې اعلان دی بلې پېړۍ له با کتابه سپه ورکړو چې خلک خوشحاله شي او که نه د کتاب نوم به ورته وایم د ډېرو خلکو سره وایي نو اوس چې د پانینی زموږ مخکې شي خو د پانینی سره به زه د بولر صاحب ته یو بله خبره یاده کوم لوی عالم هم فکر شوی به نه خو زه کوچنی سړی یم زما به خدای لږه یاد ساتي د یو انسان کتاب که تاسو وګورئ زموږ د پښتنو که ته کار ګورې که نه نو په کومه طریقه چې یو انسان لیکلی نو دا وړمبې سړی دی
چې زمونږ بادشاہ خو زمونږ جغرافیه خو زمونږ کلی خو زمونږ دود د ترخه جامه پیدار کوي د زنانه خو علم استوپا د بودیزم او دا سونه پارکی دی پکې سونه نیوی مذهبونه دي د بودیزم نه خوا کوم مذهب دی بلا بچې ما ډیر خوښ دی هغه وایي چې زه په ورکوټ لاهور سلاتوره به ورته وي او په هغه وجه دې پانینی ته ځینې خلک لیکي سلاتور یعنې چې لاهور یې لکه موږ چې وایي سوات سواتې پېښور یو که نه نو وایي چې زه سلاتور یم دغه له لاړم سلام له عقیدت له پیشۍ له وایي د ګلونو هار مې وی خلک و نو وایي چې هلته استاد لګه او هغې راته وویې چې دا داسې شی و چې دا لیکه دا قلم کتاب لیکوه د علم او د پوهې لیکوه خو دا خلک بیا رو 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 باغیان شو د کتاب نه او د قلم نه نو انپړه او نالوستې شو نو یو دیو ته اشول وایي چې کله دا وغوښته چې دا شی بیا شي نو وایي دا پانینی دونه نلیق او سبق له نور څه استاد به مری نیوه چې تا وبیې ځمکه له بیا راویشتو وایي ده ته هغه دیو ته دا چل وښودل لیکلوست نو اوس که هسې په هغې معنی هغې په مذهب کې ډېر خلک په ډېرو سیزونو کې مبالغې هم کوي که نه نو که دغه مونږ په مبالغه کې هم واچو خو یو روایت دا جوړ هم شو چې دا شی د پانینی نه ډېر مخکې و او ثبوت اوس اندروني هغه چې انټیریال ډاکومنټس که نه د پانینی په کتاب کې هغه د څلور شپېته نورو استادانو د ځان نه مخکې باز کړ داسې چې ګرامرونه یې لیکل پرېږده نو عام کتابونه نه شاعري نه افسانه دا نو ګرامر او ژبپوهنه غونته ګران شی لیکي هغه باقاعده ذکر کړی اوس پانینی یو خط ذکر کوي هغه هغې ته ایونا خط وایي ایونا یونانیانو ته ویلی شي که نه اوس مورخین لیکي دا پوهان د ژبو دا کتابونه اوس نوي راغلي دي ما هم درې فیسبوک نه یو ځانه پرنټ کړو هغه وایي چې نه د دې نه محض یونان نه دی نوم لکه موږ وایي ایونه دا به یونانیان هغه وایي نه د دې نه دا مطلب دی چې د یونان چې کوم خلق او تعذیب او اثر چې کوم ځای کوو د یونان نواله تر ایران افغانستانه پورې دې ته هغه وایي چې دا خلقو په دې کې دا لیکو او هغه د دې خط ذکر کوي مطلب دا دی چې دا خط یا یونانی پانینی پوهېده پې یا یې ولې ذکر کړی دی خو د یو خط هغه ذکر کړی دی چې هغه ایونا ده یونان سره تعلق ساتي خو خلک وایي چې نه یونانیان چې په دې پټ راخواره شو که نه نو دا یوازې هغه یونان نه اوس چې دی یا مخکې و نه نه هغه وایي چې د یونان قبضه یا د تجارت لینډ نه خلک راخواره شوي او هلته جنګونو راویستې او پاتېینو راویستې او خلکو هغه وایي چې هغه والد د دې کابله پورې چې کوم خلک خواره و هغې ته یې دغه وي او یو قول خو ښکاره دی چې کله داریوش د ایران پاچا په 550 قبل مسیح کې یونان ووهو نو دسه خلک د یونان نه راویست او ځای په ځای آباد کړو که موږ د سبتیاسن صاحب په کتاب باندې توجه وکړو که نه پاکستان مې تعذیب کړه ارتقا هغه خو دا لیکلي چې د هغه یونانیانو نه څه خلک راوځي په سوات او په دیر کې آباد کړی دا په خو باقاعده پاکه وینا ده چې په سوات او دیر کې هم دا خلک آباد کړی هغه وایي چې تاسو د سوات د پښتنو او د خلکو ته وګورئ وایي په یکې سپاخ ښکاري چې دغه پکې یونانی سترګې وګورئ ویښتې وګورئ باډي وګورئ بلا بچي خو به ډېر بس کړی پاکستان مې تعذیب کړ ارتقا په دې کتاب نو مطلب دا دی بله دا چې نړۍ چې د یو بل سره یو شوي ده نړۍ د باغ باړۍ د قابو کولو نه د کورونو جوړونو نه وروسته ښه کار د تجارت و شهر پلانیزی که تاوده جامعه پیدا کیگی لر بشنان با تاوده جامعه رو رو یا کانت چه گوله ای از اما دا نویس خواه کیگی زبا داوی نو نره تجارت تا پیکر شده او خلق دا وی پایی که سبتیاسن سبده نمشه میلی
وای چې دا لیک ضرورت د دې نه ما سوال دا پیدا کړو چې د انسان د څه نه متاثر شي چې دا لیک کوو دا نن هم زه پسې خدای حضور دی ګرځم پسې چې زه هم ښه کتاب رامن پوه شي اوس مې دو بله ورځ مې د لوی ولی خان د یونیورسټۍ مردان عبدالستار صاحب چې هغه د آرټسو د فیکلټۍ مشر دی هغه ته وویل چې یو کتاب نه هغه راته د یو کتاب نوم لیکل دی چې دا دا ته وګوره لکه زما مطلب دی چې انسان ما یو ځای کې لیدلی چې وایي انسان د چنچنې د خپې په خټه کې ولیدې وي چې دې نه متاثر شو داسې شی شاعري دي راسره نور هغه ښکلی شی راسره نه په لوکا صاحب چې دلته د آرکیالوجي ډایرکټر کله کله دلته راځي په هغه مې هم دا سوال کړو چې موږ د څه نه متاثر شو چې موږ یو چا لکه خط او بیا موږ څنګه اتفاق وکړو چې دې ته به اړیک پوه ټول به ورته اړیک وایي دا خو ړمبو خلکو کړی دی په تصویرونو په پټوانو په کرخو په دې سړی ویسی دی لکه سړي ته څه وایي لکه سړی اوس دا سړی ولاړ دی نو دی چا وهلی دی ټکولی دی پلار یې مړ دی بیزی ساتي څه غواړي څه چل کوي نه کېده نو هغو به د یو شي دپاره بیا څو څو تصویرونه ویستو چې هغې شمار زرګونو ته نو دا موږ چې وایي الپ او بې دا چې د خولې نه کم آواز کېږي ته فونیټیک الپا به وایي که نه نو دې پونیټیک پسې چې دی لاړو نو هغه بیا دا وزن دی ورسته د طلقې د ارتقا یو شکل دی نو اوس هغه خبر راځي چې پانجیني زما سردار دی چې هغه وایي زه چیلنج کوم او پانجیني د ځان نه د مخکې دونه کسانو ذکر کوي نو ته ووایه دا خاوره د علم خاوره او که دا د لاهور خاوره وه هغه د پانجیني په ورځو کې چا په کې استاد هم دی ستا سواد سوابی او ټیک سلا دا دومره حتی په علم او په پن او په فرهنګ کې دا ورسېدل چې د جنوبي ښار ټولو مالدارو سوداګرو او راجګانو او مشرانو خپل بچي او د سنټرلي شیانو د نورو ملکونو نه دا یې راوستو او دلته به استادان ته واله کوو دي ته به سبق وایي استادان چې ماړه به هغو استادانو به پیسې ورکړي بچو سره به یې نوکران اوسه او بوله چې ډوډۍ او کور او دا لب جب کوو او چې غریبانو به هغو به استاد له خدمت کوو لرګي واخه او پټۍ چې څه دغه وخت کاو نو چې ستا سره دومره خلک وو چې ثابته جنوبي شي او سنټرلي شي خپل بچي د زده کړې او یوازې دا نه وو چې د قلم او د لیکه درلود میډیکل به درته کېدو پوجي ټریننګ دلته غشي وشته زغره پرزول او دا او دا اسونه سوارلي او دا د مارانو د مونه جوړې جادو کوډې یعنی دلته هغه و چې د څلور شپې ته علومو ټریننګ ورکېدو او دا خلک چې بلاړ نه خو چې به وي چې زه د هغه پښتونخوا نه مې ډیګري اخیستې ده سند مې راوړې نو هغه به چې هغه خلک هلته پوجیانو سپهسالارانو ولګېدل د ګودنبوت خپل معالج یا ډاکټر هغه د پښتنو د خاورو ټول داسې که دا نومونه مې ته شمار کړو بلا شعر نو چې ستا خاوره په داسې حالت کې ده نو زه ولې د لوړه د ټوپک او د والار نوم ولې ورکړم زما نه خو خلک دغه شی پټی چې راشئ تاسو خو زما په خور باندې خولې ساوري د دې ځای نه اوسې زده کړي دي او بارته دي بیا په دې پسې کد بو ذکر به راته کې په دې کې بیا په ګټو لیکونه شروع اوس هغه خلکو ته سلام کوم چې قلم او کاغذ لا نه وه دونه زیات نه و که نه او بلا بچو په ګټه کې دا چل کړی دی لکه څنګه چې د هغو هره ګټه ژبه لري او خبرې سره کوي د ګنداره اټ خبره کوم بوتان او دا څیزونه ده دغه شانت هغه کتبې یا انسکرپشن یا ډبرلیکونه نه ګوري ته چې شهبازګړۍ ته نه نوم لاړ شو غوړېدلی کتاب پروت نه دی منسیرې ته لاړ شي سوات میوزیم ته لاړ شي پیخور میوزیم ته لاړ شي څومره د زړه په وینو باندې دا شی لیکلی شوی دی نو پوهان وایي چې په جنوبي شی کې په وسطي شی کې وړمبي لیکونه د ګټو ډبر لیکونه هغه دا شوق دی او دا شوق په کې د مانسیرې او د شهبازګړۍ لیکونه وړمبي دي نا خو بیا ماته راغی
بله دا که زما خلق په لیک نه پوهېده په لوست نه پوهېده وروره دې ځای کې به بورډ ولګېږي چې هلته څوک لوستی نه شي ټرافیک ته لګی دې ته لګی اسکول ته لګی او مدرسې ته داسې به کوی دی دا نن سبا دا سینټ بورډونه چې دي نو که زما خلق نه پوهېده نو دا کد بی چې یو ډک دی ډک او سواد کې سونه دي بیا پرې بس کو دا به وروره دې پورې یو ښکلی کدبه دا شوب د زمانې په کالم کې کالم خیم به ده تا یاد کړه پټواله خلکو لوړ کړه او د لرګي په صندوقچی چې ډېر وروسته انګرېزانو موندې وه سړي به پکې ځان له پیسې جمع کولې په صندوقچی کې که نه نو زما مطلب دا دی چې دغه شی چې دونه کتبې ستا سره شو دا شوب کتبې بل دا چې کله هندوستانیانو اخوا په پاټلی پوتر او ګنګا جمنا په علاقو کې که نه خپل جدا زموږ نه جدا خط هلته ابراهمي وه دلته خروشتي وه هغه یې لیکل چې هغه یې لیکل نه صیب ول دا نه یې سکرایبزو لیکونکی نه یې په ګټو باندې په دی دی ول عدیز یې نه بوت او مزه څه ده چې د اشوک په کتبه کې یو سړي زموږ د دې سړي خپل نوم ورکړی لکه دا ارټیسان چې څه شی جوړ کړی لاندې چې ولیکه مراد او ایوب او پلانې پلان د بلا بچي په کې خپل نوم ورکړی دی او دا که ښه دغه ګورې تاسو که نه ما پټوکړی ما سره پټون شته ما په سن نواسي کې د سیو جومات چې زه دا نه منم چې د لرګي په ګلکارۍ کې دی نه څوک زیات کار وکړي منم نه په کوستان کې هغې کې زما شوق وم ډېر هله پټوګرافري په ګرافي خدای پاک له ما د لاسه راوستې ده اوس یو ځای مې پکې کتبه بیا مینده هلته لیکلي عامر خان ترکان په پښتو هغه کتبه مې کوم کیمره کړې ده نو هغه پکې خپل نوم ورکړی ترکان عامر خان یا زموږ د ترو کور دی دا دی کې چې په دې کلي کې څه چې په پښتونخوا کې به داسې ډېر کم کورونه او چې زما ترو چې د دې د سلونه لږ زیات کړ نه شو او ډېر څه په بله نمونه لکه چېرته سانټلیشیا کې چا حویلي جوړه کړي ما دې ټي وي والته ډېر وي چې وایلې وایلې وران به شي د هغې په دغه باندې په دروازه باندې ترکان خپل نوم ورکړی په هغه وخت کې داسې زموږ د کورونه لږ برکو ده نو مطلب مې دا دی چې لکه څنګه نو هغه زموږ خروشتي والله سکرایبر چې تل دی که نه هغه د بلا بچي هلته خپل نوم ورکړی دی د هغې نه پوهانو دا دغه ویستی چې دې سره لیکونکي نه و دا لیکونکي به دې د پښتنو نه راوستو ما دا زور په دغې خل او په دې کې پوسمین غوندې چې نن سبا هغه ته فادر اف لینګویجز ویلی شي ژوندی دی الله دې ژوندی لري خو زما ته غټه ګیله دی د بلا بچی چې څه لیکي په فرانسیسۍ کې لیکي ډېر کار یې کړی په دنیا کې یو نوم دی خو زما ته ګیله ده خو هر سړي خپله ژبه لکه د ایبان خوږه ده نو څوک چې ځینې خلک لږي د هغه کتابونه ترجمه کوي او دای زمونږ د پاکستان نه یو رساله وزي ارکیالوجي سرکاري غټه رساله په هغې کې یو مضمون لیکلی دی دانی صاحب ته یو خونه کړې دانی صاحب چې دا لیکونه او دا مخکې دی او دغه کړې دانی صاحب پی ایچ ډي په هغې ده یو سنسیخت کې مې کړو هغه پسې هغه مضمون لیکلی خدای ما په لاسوستې رساله وای چې دانی صاحب ته چې دا خبره کوي د دې ځینې چې دا لیکونکي هلته بورډ نه نو که هغو سره خپل لیکونکي وی دی ولې بو غټ سوال دی نور خو هغه مذهب او لوی خلک تعلیمان دي یو بل شرمی نه خو اشاره یې کړې ده چې دی ولې بولي نو مطلب مې دا دی چې دې طرف ته چې وګورې نو دا اشوک نسته شروع شوه او هغه د بلا بچې دا خبره ښیي یو د پالینی یو د اشوک ا بولر نه دی هغه جرمن چې په دنیا کې په سنسرکت کې لوی هغه وایي د اشوک نه مخکې ما ته لیک وښایې ته چې نن خبره کوي د بلا بچې او ټیکته نه شي د ساعت پورې خو چا څه ونه نو اشوک وړمبی شو او د اشوک کتبه ستا سره ده او دای ستا مشرانو ته لګول نه ستا مشران به څونه علیمان پذیلن چې په دې نه پوهېدی یو ټول پرېږده او کور سر کور سر خو نن موږ هم سودن ته شین دی خو څوک خو به په کیو کنه چا نه به ورته وکړی استاد په دې څه لیکلي دي نو مطلب مې دا دی چې هغه کرېډ ټول د علم هغه دې خاورې له راځي اوس مخکې لاړ شم اوس یو دور راغې په دې منځ کې ته بل اشاره وکړم دا خو زه د هغې خبرې کوم چې معلومې دي په 1890 واله چې خبره پاکې شي کلونه جدا جدا دي بیا په دې کې په سوات
venir à l'Aïe, Sauvay, Mardan de ses apostés, au Maban. Pas dit que Halko Gati Bébindé. Din Pirangez among a political de Balaba Chedi in Misser, pour des soins d'avoir un Mazbun, Udiane d'Arocule Mazbunde. نو اغلا دا خلقو با انگلیزانو با خلقو پیسې ورکولې ده دی نو خلقو ځان یو نمونه دیالی مزدوری بیا مینده نو چا چې بس شی مونده نه انگلیز لوبه و زه چې ولا کوټه مدلتی بر ډیر خلقو سونه کو دا انگلیزان سره به بوت لتلم نو من او خرڅول به په یو انا په دوان یو په دی او په دی نو هغه ګټه ناسه په جمع شو یو انگلیز دا لیکل دی وی دا دې ګټو حال کې وویلی شي چې دونه کتبې بیا میندې شوې او لیکونه دي پې وی سکالرز ور رننګ په دې ګټو پسې خلکو منډې وهلې هر سړي ځان رارسول چې خدای ما مخکې کړې نو اوس په هغې چې څومره کار شوې کتابونه دي پې دا دي پې ما سره خو پې دوه رسالې دي او زه په هغې هم د خدای شکر ګزارم چې دا دوه رسالې په ما پکې شوې دي په بې خبرۍ کې اوس روپۍ کې پټوان ورکړي دا ګټو هغه چې دا په سواد کې ده دا په لوی کې ده او دا په سوابۍ کې ده او دا په مابڼ کې ده په هغې باندې دونه خلکو کار کړی ما درته وویل که کتابونه پي یا پې نور رسالې زه نه یم خبر خو له ما سره چې راغلی نو څه کم څه نوموړو عالمانو پې خپلې تحقیق کړی دی دا یو مضمون دی پکې نو هر چا لیکل دی چې ان نون نه پېژنو نامعلومه نظر لګېدم په اشیا مې لیکلې دي د خندا نه هغه وایي چې زه په دې پوه نه شوم چې دا د بر نه کته وایي که د کتې نه یې بره وایي که د ښي نه یې ګسته وایي که د ګس نه یې کته وایي نو ما ورته په خوا کې پوښتنې لیکلې دا لورې خو په سر کونه هم نه پوهېږي هغه ګټې چې هغو سه کلکتې ته ولېږلې یو څو نن هم د لاهور په عجایب ګر کې شته ما یې پټوان اغوستي د چا په کار یا څوک لاهور ته ځي چې بوځي لا دنه چې نوځي د هغې نه هم بهر یو غټه د دې دیوال هم رشی ولاړ دی او دی چې په لاهور کې هغو داخله کړې نو ستړي شول چې پته یې نه لګي نو هغو ورته ولیکل انون لینګویج اینډ انون سکریپټ چې ژبه هم نامعلوم او خط هم نامعلوم نو زما سره خو دا شی هم دی دا کله ولوستی شي یوه او دا څه شی دی چې د دنیا ثابته دنیا پې پیل شوه یوه ده اوس راځو دی له په دې باندې بیا کار وشو په دې انون له پاسه نو یو پې یو انګرېز ډېر ښه کار وکړو او زیات چې زه پوهېدلی یم نو ډاکټر صاحب رحمان ډار ډایرکټر جنرل آرکیالوجي پنجاب چې ډېر لوی عالم دی د یونان نه ډیګري اخیستې ده او ډېر لوی عالم او ډېر ښه سړی هم دی او ځان پوښتنه ګڼي اګر چې کشمیری دی خو هغه سبق په پېښور کې ویل دی که نو اسوری پې د پوښتنو شي نو ډېر عزتمند سړی دی نو زما سره د یو شلو دېرشو کالو تللی راتلو ډېر سیزونه یې الله کوي او ډېر کتابونه دا او خون یې راته کوي ما ته ډېر څه زده کړي الله دې ژوندی لري هغه چې پې مضمون ولیکن هغه وایي چې دا زما په خیال ارامي ده مضمون ما سره شته څه وخت تاسو په دې کې مرسته ته ښایې ډېرې پاڼې دي وبل خل ابه کې پټوان هم ولکړي خو زه دلته یو سوال پیدا کوم لکه سیف الرحمان صاحب ورته اشاره کړې زه خو د دې نه یم زه اوس شوقي سره زه جمع کوم سیف الرحمان درس یې وایي چې دا ارامي شوه زمونږ د دې خطې که څوک دنته پوښ کړي د افغانستان نه واله نو وړمبی خط زمونږ ارامي ارامي چې دا د عیسی علیه السلام تورات هم په دې کې لیکلې او دا انجیل او اخوا نور کتابونه دا د مشکو سر ټول نه غټه سرکاري د ایران هم سرکاري کړو دغه ځای له به راځو د ایران خپله ژبه د دې کار نه وه نو ایرانیانو چې دا ټول اخوا وطن وو که نه نو هغه ولېږه د ارامي ژبه یې سرکاري کړه اوس وروره نو د ایران پاچا وګو ته کېده په 558 یا 50 والے یا 60 والا بی سی کې دارا بچا شوی دی دا خو نه چې په ورځ به دا سرکاري کړي خو پرز که په ورځ دا اعلان کړي نو زمونږ د عیسی علیه السلام نه 500 سال مخکې ارامي ایران ته راغله خپل شی نه و پور وړ د بل هغه یې واخېسته که نه خو سیف الرحمان ډار سي به دا نور عالمان لیکي
چې په بونیر کې د پیخور په بایخان کې او د بونیر په بایخان کې چې کومې کتبې د ارامي موندلې شوي هغه د 1300 کالو زړې دي نو ما د ایران نه څنګه واغسته چې یو سوال کوم خلکو لیکلي چې د اریو چې داسې اوبه د پښتنو واغسته نو د هغه سره دا خط راغی نو ما سوال دا دی چې دا 1300 کالو له ما سره کتبې شته نو دا خو د 1500 کالو سره دی نو ما ته څه واغسته مطلب دی او بله دا زما سره وړمبۍ کتبه خو نه کوس نورې پوهېږي چې د هغې شا ته لاړې شي نو دلته زما بیا دا سوال پیدا کوي چې نه هغه مې خط موږ د ایران نه هر ځای نه چې اخستی خو د ایران نه خو موږ نه دی اخستی نه موږ سره د هغې مې ښکلي نمونې دي پاک یو د پښتونخوا په ټیکسلا کې درې څلور په کابل کې روغ یې موټ یې کله یې ګوره یې ملګرو ته به یې خلو بلې پېړۍ لې زه کارو کار چای به خلو چې خوشحاله شي نو موږ سره د هغې مې کو انسکرپشن یا ډبر لیکونه دي اوس وایي چې په دې ژبه کې اوازونه نه د پښتو ځای کېده ارقام لجا او مری وکل ورته وایي که څه ورته وایي کول کار دا خو جدا جدا نه وایي چې غضب پیدا شو چې دې صبح کار به سم چلو دلته د ارامیک که ته دا وګورې چې وړمبۍ سرکاري ژبه کم نه یوه هغې وجه دا ده چې اوس لکه ارامیک خو وکمه شو خو وایي چې مسله دا پیدا شوه چې دا د پښتنو د صبح کار په دې کې نه چلېده نو وایي خلک کېناست خپل یو محلي خط چې هغې ته پاک د پښتنو خط کولی شي دعوه پې کولی شي په هر ځای کې یو خط جوړ کړو چې هغې ته خروشتي وه اوس سوال دا پیدا کېږي چې دا چا جوړ کړو خروشتي ورته خلکو د دورانی دپاره او د ضد نه ویللي لږ خبره ته کوم وایي چې دا د خره د شونو په شان د دې د لفظونه وتي وتي نو خلکو ورته خروشتي وو اسلیپ ورته په انګریزۍ کې لیکلی چې دا خر هغه شونډې او دې دغه داسې دي زما خپل یو خیال دی ثابتولی نه شم چې او دا دې سړي جوړه کړه خبر هغه ښیي چې په ګڼه کې سړی کوي چې ثبوت ورسره په منځ کې یو قبیله ده خروټي ورته وایي زه هم هره لوبه چې ده خو دا په دې ځای کې دې خلکو کړی دی پښتو لیکلی شوی دی نه خو په دې به سره بس کوم مای نمونې بیا مین دی دا په یونانۍ کې لږ ته دا په ارامیه کې لږ ته دا په نورو سیزونو کې ځای په ځای باندې په لوی افغانستان کې دې نمونې راوتي دي رباته کې انسکرپشن دی پای کې دا په باختر کې موندلې شوي دي نیلسن پروفیسر صاحب پرې کار کړی دی په هغې کې دا په شیر سرخ که څه ورته وایي هغې کې مخکېنۍ کتبې د کنیشکا دا دور راوتي پای کې پښتو ده په یې به باسو کړو چې زړه پښتو په کم ځای کې ده.